السلام علیکم ګران دوستان، نن بزه تاسو ته یو ډیر بد خبر درکوم. چې د افغانستان په خوانی کیپټان اصغر افغان سي کوم د طالبانو سره کتنه کړې ده، او دغه سره یعنی کوم رپورت سره راغلی د طالبانو د اصغر ته کوم وعده ورکړې دي، هغه بزه تاسو ته وایم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. په هر څه به تاسو پوه سئ. کوم ملګری په چینل کې نوی راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو دوستانو، زه به تاسو ته وایم چې تېره شپه سې کوم د اصغر افغان له طرف نه دغه د طالبانو بعضې کارمندان سې کوم دي د اصغر افغان په کور کې میلمانه سوي ول، او اصغر افغان ورته ډوډۍ هم کړې وله. یعنی اصغر افغان دلته سیاست کړی ده، دغه دوی اوس نه راغوښتلی دي. یعنی دی خو پوهېږي چې دغه اصغر افغان باندې سې څومره د خیانت کیسونه ول، چې هلته زیمبابوې سره موږ او تاسو په رڼو سترګو باندې وکتل چې د ځوان لوبغاړي بدنامول، او بیا هم دوی یعنی هلته ده باندې دغسې کیس هم ثابت سوی ده. خو دغه طالبانو را تک سره خو په دغه باندې دغه کیس هم ختم سو. اوس د ډایرکټ دغه طالبان بعضې کارمندان مېلمانه کړي دي. دغه کوم رپورټونه سې اوسه پورې راوتلي دي، چې دغه عکسونه کې هم تاسو کتلی سئ چې بعضې کارمندان د طالبانو اصغر افغان کور ته ورغلي ول، او هلته ورسره دوی یعنی ډوډۍ اصغر افغان ورته کړې وله. خو دغسې رپورټونه سې کوم راوتلي دي، په دغه کې اصغر افغان دغسې امکان لري چې دوباره د افغانستان کرکټ ټیم کیپټان وټاکل سي. حالانکه زه به تاسو ته ووایم چې دا سل فیصده کنفرم خبر نه ده، خو ما دغسې بعضې ځایونه کې وکتل چې اصغر افغان امکان لري دوباره د افغانستان ملي ټیم کیپټان وټاکل سي. او یا که چیرته اصغر افغان کیپټان ونه ټاکل سي، نو بیا به کرکټ بورډ کې یوه ډیره غټه چوکۍ باندې اصغر افغان کینی. نو دغلته که موږ راسو ګوره، دغه د افغانستان که چیرته اصغر افغان دوباره ملي ټیم ته راسي، نو د موږ ټیم به بیا هماغه پخوانی سي. شل کاله مخکې سي کوم ټیم و، یا لس کاله مخکې سي کوم ټیم و، هماغه سي ټیم به سي. همدغه زیمبابوې نه به یې ګټو، یا به یې بنګلادیش نه ګټو، یا به یې دوبۍ نه ګټو. او بیا به موږ چې کله غټ غټ ټیمونو سره مخامخ کېږو، لکه وړ کپونو کې تاسو ښه مثال ده، بیا به هغلته موږ نهه واړه یعنی ټولې لوبې بیلو، او همدغسې بیا به مس دغه هماغه پخوانی کرکټ به روانې، هېڅ به پرمختګ نسو کولی. دغسې ما وکتل نو زه ډېر زیات خفه شوم. او دغه څومره وخته راهیسه سې موږ سې کوم ارمان و، سې موږ په ملي ټیم کې دغه ځوان لوبغاړي وګورو، دغه ارمان اوس داسې ښکاري سې دوباره بیرته سیستم پخوانی کېږي، او دوباره به هماغه اصغریان به وي، هماغه میراثیان به وي، او د افغانستان ملي ټیم کبه لوبه ترسره کړي. تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ.